الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي يا رب بنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا وأجدرنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين
أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا إذ جاءهم بأسنا تزرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله رب العزة بالتوفيق والإمداد ستا سوڑان دی دا قرآن کریم دا سورہ انعام دعایتون تلاوت شول. دا موجودہ حالاتو پا مناسبت دا کمی گفتگو ارادہ لرم، دا غید پارمی دا دی آیتین مقدستین سہارا غستی دا پا تمام عالم کی او پٹول دنیا کی دا خوف او دا حراسی او عالم دے یو وبا او یو مرض خور شوے دے او ټول خلق دا غینا پیر دی. سو کی اسباب لٹئی، سو کی علاج لٹئی، خواصل نقطی او محور تد چا ذہن نزی. چدا وبا صورت کی دا اللہ عذاب، دا اللہ دا ناراضگی او دا خفگان آثار ولی رونو ماشول. پا دی حالاتو کی هم خلق دا اللہ دا قانون نا بغاوت، دا اللہ دا حبیب دا شریعت نا اعراض و انحراف نا پریدی. او پا دغا وقت کی هم چی عذاب دا اللہ دا ہر چا ور ترا رسید لے دے، سوک دا عذاب نا دا بچ کی دو دا پارا اللہ پدر کی ندامت عاجزی فریاد او توبہ نو باسی. دا اللہ قانون او دا اللہ کتاب تا رجوع نہ کئی. خطرناک خبر ام دغا دا وباگانی
او داسې قسمه حالات په خوام راغلي دي. س زمانہ او س وقت پوری د الله امتحان وی، امتحان کی پاس کی دن کی پاس شی، اور پدی امتحاناتو کی هم د الله نا باغیان ہلاک او تباہ شی. خطرناک وبا نہ دا، خطرناک د انسانانو عملونه دی، کردار دی. د افسوس خبر دادا چې د چا ذهن دې طرف ته راګرځي نه، او څوک دې سوچ ته تیاریږي نه چې داسې ولې وشو. موردی الزام نور خلق جوړو، څوک وي دا د خاپیرکانو د لاسه، سوکی دا د منګکانو د لاسا، مارانو د لاسا، چینیانو د لاسا. الله فرمای ظاهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، دا ستا د لاسا. کله چې د الله بغاوت او د الله نافرمانی عام شي، اللہ دا قانون نے انحراف و اعراض عام شی، بیا اللہ خپلو بندگانو تا دا خپل زور دا خودنی دا پارا دا سکی. دا اللہ زور ڈیر دے، ان بطش ربک لشدید، ستا دا رب پکڑ ڈیر سخ دے. بیا که تا سره مال ډیر وی نو په ډیر مال به بچ نشي، که ستا اقتدار او حکومت اوچت وی نو په اقتدار او حکومت به بچ نشي، که ستا سره وسله هم وی، فوج او لشکر هم وی، بیا هم نشي بچ کېدی. امن او بچاو، نجات او خلاصون، قرآن کریم دعاو سیزونو پوری تڑلے دی. یو الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. سورہ انعام آیت نمبر 82 دواتی آیم نمبر آیت. آغا خلق چی ایمانی راوڑ، یاو دا بچاو دا پارا ایمان دے. قوم یونس دا اللہ دا عذاب دا کندی پغاڑا ولاڑو، پیغمبر دا اللہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام لاڑو. کله چې دی قوم محسوس کړه چې دا الله نبی لاړ، اوس عذاب برازی، او خیارتیا وکړه، ټولی یو میدان تروتل، توبه ویستلا، کلمه دی ایمانی ویلا. الله غد عذاب مستحق په ایمان او توبه د عذاب نه بچ کړه. نو الذین آمنوا رنبنے خبرہ، اول شرط صحیح عقیدہ، صحیح ایمان دا اللہ پا توحید و یکتائے و وحدانیت و پا ضروریات و دا دین و پا اصول و دا دین، دا زلن باور، یقین، اعتماد. دا سی خبری دی چی دا متعدی مرض دے دی، یو نبلت لگی یو خریگی، دا زان لا خبری دی. زما دا عقیدہ دا و زما دا ایمان دے چی پٹول دنیا وبا خورشی، زما دا پارا اللہ رب العزت لمحات و ساعات دا جون لکلی وی، زنم رم
او کدا ټول دنیا بچوی او روغ رمټوی زما د پاره د مرگ فیصله شوی ز یو سکند ژوندې نشم پاتې کېدی. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون منه ساعه ولا يستقدمون. کل نیټه راشي وقت پورشی نه یو ساعت او یو لمحه او یو گړی رستو کیږي نه یو ساعت او یو لمحه او یو گړی مخکی کیږي. دا د مؤمن ایمان دی چې مرگ اجل مطلق دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی لا عدوى ولا طیر فی الاسلام. یو بل نہ د بیمارو لگی دل او بدفعلی پہ اسلام کی نشتا. صحابہ کرام عرض کو دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم منگلی دلی دی کتلی دی چیو خارختی او پمن او خراشی زمن دو خانو سر یوزیشی نو داغه دا پمن توب او خارخ زمن دو خانو تو لگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائی الخا دا رنبنے اوخ چی پمن شوی دے خارختی شوی دے دا چا. صحابه کرام عرضو کدا خو اللہ پا ددا بیماری راوستا. نبی علیہ السلام فرمائل بس اقا اللہ فیصلی کون کے رے پاغ اللہ اعتماد ساتے. ہاں داسی عام وبا پیو علاقہ کی خورشی دا نبی علیہ السلام پا زمانے کی دا طاعون مرض راغلے و دا صحابو پا دور کی و آغا جلیل القدر صحابی عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہم پکی وفات شوے دے. کل چی دا مرض دا تاؤن راغین و نبی علیہ السلام فرمائل تاسو دا دی کلین تخت ما اوز ما او باہر خلق دی دی تدن نرازی دق زی کی تاسو دا اللہ سر اخپلی رابطی جوڑی کے توبوبا سے اللہ راضی کے دا اللہ نا معافیانی اغوالے اللہ بد رحم و کرم معاملو کی او تاسو نبدا امراض او دا وبا اللہ لری کی. او کچری پدی مرضی عام کی مرگ راغ مومن لا تو حدیث کی راضی او مومن مسلمان پدی وبا عام کی مرشی نو دلب اللہ درجد شہدا اور کئی منگلا خودی کی ضرر نشتا دا خوف ضرورت نشتا. مرتبہ و مقام دا شہادت ب ملاوی گی مومن تا. مومن تا چپ اللہ ایمان و دا اللہ پا دینی عقیدہ و مسمم آوا کاغل مرگ راگے او داغ دا عقیدہ و چلن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. اللہ دا منافقانو پا جواب کی سورہ توبہ کی فرمائی حبیب طور تو ہوا آیا دیوی پو حد کی تکلیف راغے دیوی دی پا ازمائش کی مبتلا شول دی مرگری شہیدان شول جواب ورکا لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. زمو خدا ایمان دے او دا عقیدہ دا چی منت ایسم نرا رسی نہ خیر او نہ شر الا ما کتب اللہ لنا مگر آغا سرا رسی چی اللہ زمن دا پارا مقرر کری چی دا اللہ فیصلی بھی. ہاں احتیاطی تدابیر استعمال ولد اسلام و دا شریعت نا منافی نہیں تحتیات کوا تحتیات کوا دا شریعت دا حدود لاندی لاندی دا اللہ دا قانون لاندی لاندی لیکن ایمان عقیدہ اعتماد علی اللہ مپریدہ ستاپ اللہ سینزلو بتا نبچ کی گی دا اللہ پر رحم و کرم بتا بچ کی گی ستاپ دوائیانو پا ویکسینونو تا نبچ کی گی اللہ پر رحم و کرم ببچ کی گی
چسکی گی دا اللہ پا فیصلو با کی گی تقدیر دا خیر او دا شر من اللہ تعالی ازمان گی ایمان دے گرے پدی وقت کی ایمان پرینا دے ایمانو نو نا بیلے اللہ دا ذات چکم حق دے دا عقیدی او دی ایمان پا اللہ باندی آگا گرے او نا بیلے مرخو پا نیٹا دے او وبا عام کی دا مومن مرگ شہادت دے شہادت دے اللہ سر رابطہ اللہ سر رابطہ زہرانم خلق احتیاطی تدابیر لزور ورکی کل داوی لکی گی جماعتن لمنز لمزے گنہ کی مزے اختلاط مکوے سیدہ حتی الامکان دا اللہ دا قانون لاندی احتیاطو کئے لیکن دا اللہ دا قانون نا بغاوت انحراف اعراض ددی گنجائش نشتا مرگ براشی کنا وعبد ربک حتی یأتیک الیقین عبادت و بندگی دا خپل رب کوا تردی چی تالا مرگ راگر حدیث کے رادی نبی علیہ السلام بچی فرض موزو کو نو فرض موز نباد بے دعا گختا دا اسکارو دا اللہ دا حبیب دا سلام دا گرزولو نباد اللہ اکبر استغفر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير نبی آبے فرمائل اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللہم لا مانع لما آتیتا اے اللہ چت چال ورکے نسوک من کولو والا داغ نشتا اور چتی نورکے نسوک ورکولو والا نشتا استاد زور مخیتا استاد شان مخیتا دی چا زور او شان فائدہ نہ کئی تقدیر مخیتا تدبیر بیکار دے تقدیر مخیتا دا اللہ دا فیصلی مخیتا تدبیر کار نہ کئی کلچی دی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام زامن مصر تروان دی غلی دا پارا راشن دا پارا نو یعقوب علیہ السلام ورتوئی لا تدخلوا من باب واحد ودخلوا من ابواب متفرقه اے بچو پیو دروازہ دن کی گئے ماں مصر تو خارتا پیو ور من نوزے وادخلوا من ابواب متفرقه جدا جدا مختلف دروازو باندھی بیل بیل خار تدن شے دا تدبیرو چی دا بندہ وستے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام خپلو بچو توی یو ور باندھی یو دروازہ باندھی خار تمدن کی گئے علماء تفسیر فرمائی مانا دادا دا نظر بشے یو لس زوانان پیوزے پیوور چن نوزے دا نظر بشے یو ور یو دروازہ باندی دن مزے وادخلو من ابواب متفرقا یا بلا وجہ علماء کرام ذکر کی کپیو ور دن نشویو تکلیف رازی مصیبت رازی نو پٹولو بیو زل راشی بیا با مسوک مرگرے دا تکلیف کی پکاری دن کے نہیں پا جدا جدا ورنو دن نلار شے کپیو تکلیف رازی نو نور بور سر ادری گی او خلاسی بے
خدا تدبیرو دا تدبیرو انسانی وس دے احتیاطی تدابیر استعمال اول دا منع ندی. یعقوب علیہ السلام لا تدخلو من باب واحد لا تدخلو من باب واحد یور باندی مزے دا تدبیر دے احتیاط دے لیکن دا اللہ فیصلہ سوا تقدیر سو چٹول رونا را گیر شول دا خو یو حاجتو یو احتیاطو پزلد یعقوب کی چی قضاها پورے کا فیصلی دا اللہ چی سوی اغب نافذی گی اغب کی گی. علی رضی اللہ تعالی عنہ بفرمائل عرفت ربی بفسخ العزائم ما خپل ربی جندلے دے دا خلقو دے ارادو پا ما تولو سرا. طول دنیا یو ارادو کی یو احتیاطو کی یو تدبیرو کی واللہ دا طول ارادی ماتی کی خپل فیصلی نافذی کی دا زما دا رب زور دے. اصل خبری طرف تا توجہ نزی طول قیصہ دا دین چورلیگی چی بھئی اجتماعاتو لمزے گڑا کی مزے سیدہ حتی الامکان کوشش کرو اختلاط کم کہے اختلاط کم کہے صفائے خیال ساتھ ہے نور احتیاطی تدابیر باندی عمل کوئے چی ترسو ممکن وی او کم از کم منگ جمعتنو تتالی نشو چو منگ لدغا زید نجات خکاری چی دا ٹول ورون و درون بن شی سکولون بن شی دفترون بن شی بازارون بن شی بیاد قوم نجات بپ جمعت کی بیا د بچاو اسباب دل تے دی دا اللہ پا در کی دی کم از کم د نور درونو محکمو ورونو بندے دونا بعد منگ دا وردا درد بند ولو دا پار تیار نہیں. او دا فتوی یاد کے دا فتوی یاد کے جمعات کی جمع فرضی کی فائدہ چن کی گی ٹول قوم گنانگار دے اس عذر نشتا مرگ دے کنا مرگ دے کنا بس مومن دا پارا خو مرگ سا دمر لوی آفت ندے بیمانو دا پارا دنیا دارو دا پارا بدائی او غم وی او مصیبت وی موت خو تحفہ دا دا مومن دا پارا. بیادا سی وبا عام کی موت دغا عام وبا کی مرگ دا مومن دا پارا مرتبہ دا شہادت تا دمر خوف تاریشا دمر یرا تاریشوا دمرہ ہے بتراغ چی نہ مڑکی گی ام ب مڑکی گی دے یار او غریب سرئیس پروانشتا چانا چی سپاتی کی گی غم دا گئی دے فکر دا گئی دے. بہرحال اللہ دی دا ٹول امت حفاظت کی ما بار بار دا خبر ہو کہ احتیاطی تدابیر دا شریعت دا قانون لاندی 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 دمر احتیاط کولی شو سمر احتیاط کی دے شریعت خلاف ناراضی کل دے احتیاط پنوں باندھی اللہ دے قانون خلاف شروع شی گورے ایمان دا دے چھ دے تو مومن نہ تیاری مرگ تا تیار دے خود دے تو نہ تیاری پوئے گے پدی بان پنوں دے احتیاط بغاوت دا اللہ دے قانون نہ انحراف دے شریعت دا احکاماتو نہ دا نشی کے دے دا نشی کے دے ہاں حت الامکان احتیاط. اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اے اللہ چت چال ورکے نسو کی منع کولو والا نشتا او چت نورکے نسو کور کولو والا نشتا استاد شان پا مقابلہ کی دی چا شان فائدہ نہ کی اس طول نظر پا اسباب دے مسبب الاسباب اللہ رب العالمین توجہ ہٹاؤ کڑیشوا لری کڑیشوا طول نظر پا اسباب دے سواہیات دی سبات العقائد شروع دی دی وائرس علاج قرآن کی پروت ویخت دے خواہ کمال دے کر
وی خوب چالی دلیو چی داد نبی علیہ السلام ویخته دیو پہر قرآن کی بئی او دار آوال پوبو کی واچوے دا اس کے علاج دے نا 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 دا ټول دا ایمان عقیدی دا خرابولو دا پارا اسی زنیات واہیات خرافات دوائی بئی ویکسین بئی اسباب بئی آغا استعمال اول پکار دا دانه دا چی قرآن کی پروت ویخته دا دی علاج دے داسی هوائی خبری دی جوڑی کرے شوی دی دا کمزور عقیدی والا خلقو خبری دی کمزور عقیدی والا نو یو دا نجات دا پار خلاصون دا پار ایمان دے عقیدہ دا گورے خوا ایمان پا قرآن کارا کے اعتماد پا اللہو کے ہر فیصلہ دا اللہ دا غاڑی نو مانے اللہ نہ خیر اگواڑے دے شر نہ پناہ اگواڑے اللہ طرف تا دا اللہ درد رجوع کے ولم یلبسو ایمانہم بظلم دویم ایمانداری دی تا وی چی ایمان سر بیا ظلم گڑ وڈ نکی ولم یلبسو ایمانہم بظلم یو داویداری دا یو ایمانداری دا داویداری دا ز مسلمان مومنم چی خبر راشی میدان کی بیا دا قرآن او دا سنت خبری پاتیش اگر دا اللہ زور خیخا اغیوی منگ مخونا نپٹو منگ سرونا نپٹو میرا جسم میری مرضی اللہ ورتوی اوس بے پٹے ماسکونا شاٹ شوال دمرا خلق واغستل او دمرا مانگی پیدا شا مخ پٹولو دا پارا ماسک ورتا وی پہ انگلیش کی پختو کی ورتا کورے ہوئی کوری شاٹ شوال کوری اس دی زناورو خلی تاغو کوری واچول چکمو زناورو دا چگی والی میرا جسم میری مرضی زما مخ دے زی ولی پٹکم زما سر دے زی ولی پٹکم اللہ وی پٹے بے تا زما زور لیدلے دے تا زما زور لیدلے دے وی وی نا کتی نا پٹے زیدر بانے پٹو دا چگی او دا خبری اللہ دا قانون نا دا بغاوت پا وجہ دا مسخری وی اگا دا جامع حفظہ مظلومانی طالباتی چگی برقی دستانی جرابی اچولی وی او د خپل حق مطالبه د قانون په دایره کې دن نکولا داغي تصویر په دنیا کې د یو عجیب محیب درنده غوندی پیش کړي شه دا زناور دي دا انسانان نه دي دا څنګه خلک دي برقی چولی دي دا څنګه جینا کې او زنانه دي لاس کی ډنډی دي لار تراوتی دي راوتی نه وی وستلې شوی وی د سر سورې تی اغستلې شو مدرسې تی اغستلې وا پابندے وی پی مجبوری وی مظلومی وی خود خندا اکڑی خلقو تے دا خندا اکڑی اللہ وی زبتا دا خندا کم دا مظلومانو رب دا مظلومانو پا مرستا کی دنیا تا او خودلا کلا قتل عام پا چین کی اوشو دا مسلمانانو اللہ اول پا چینیانو راوستا اگر ظلم شورو کڑو پا مسلمانانو او دی در وادارے او در دوستے خیال کولو داغ مظلومانو چینیانو مسلمانانو پا حق کی چا آواز نہ پورتا کولو چی تی تپوس نکے زی تپوس نکم دا مظلومانو رب دا تپوس دا پارشتا وی کتی تپوس سری پیو گرزو سری پیو گرزو ددی پخپل معاش و معیشت فخرو ددی پخپل طاقت و قوت و فوج و لخکر و پا وصل فخر و عرص بیکار شوال حیران دی لاری تی خطا شوال قابوی را غی قابوی را وست دی پسی بل او بل پسی بل عذاب برازی که ظلم پری نخاو دا او یو بد بل نه خطرناکی او بل بد بل نه حیبتناکی نشی بچ کی دی دا اللہ دا زور مقابله نشی کول ہمیشہ اللہ رب العزت دا مظلومان عمرستا کرے اور دا مظلوم سرا دا ظالم دا ظلمونو پا وقت کی چا مرگرتیاں ندا کرے اگر ہم معذب گرزی اگر ہم پا عذابونو کا کڑ گرزی الفاعل و ساکت و سویان
گنا کون کے اوپ گنا غل پاتی کی دن کے دوانا برابر دی. نوولا خبر ایمان نور پسی ولم یلبسوا ایمانهم بظلم دید خپلو ایمانونو سرا ظلم گڑ وڑ نکا. صحابہ کرامو تپوسو کو د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا داسی بلا سوکوی او تمرا طاقت بلا د چاوی چی دے ایمان روڑی پس دے ایمان نہ بدے گناہ او ظلم نہ کئی. منگا جزان بی وسا تشلاسی بندگان دا اللہ یو کمزوریو. اے اللہ کل کل زمنا بتقاضائے بشری دا عبدیت دا عجز پا بنا باندی گناہ وشی. قرآن خوئی چی الذین آمنو ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن. آغا خلق چی ایمانی روڑو اخبلو ایمانونو سر ظلم گڑ وڑ نکا خلط ملتی نکا دیلا آمن دے. نمنگ نہ خو ظلم نہ گناہ نہ کی گی دا اللہ حبیب زمنگ دا پارا بسنگا مسالہ جوڑی گی. رسول اللہ فرمائل نہ بینا تسلیو ساتے دلاسو ساتے دلتا د ظلم نہ مراد عام گناہ نہ ندی بلکہ ظلم نہ مراد آغا ظلم د سورہ لقمان دیار لسم نمبر آیت والا دے. یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. حضرت لقمان خپل بچی توی اے بچی اللہ سرائی صدار برخدار شریک وال جوڑ نکے. شرک گورے لوی ظلم دے شرک ظلم عظیم دے. دل تو ما غا ظلم مراد دے الذین آمنو ولم یلبسوا ایمانهم بظلم. آغا خلقا چی ایمانی روڑو ایمانونو سرے بیا شرک گڑ وڑ نکا سرد داوی دارے د ایمان نا شرک اونکا. خالق والا صفتنا الوہیت والا حقنا مخلوق لے ور نکڑلا. اللہ یکتا تنہا یوازی یو وی من پا ذات کی ہم پا صفاتو کی ہم پا حقوقو کی ہم پا فعالو کی ہم. لم یلبسو ایمانہم بظلم نمراد شرک دے لوی فساد دے شرک دے وجی نجوڑی. توحید بیان جرم شا موحدین مومنان مجرمان شول. نو اللہ رب العزت ددی مظلومان و موحدین و تپوسو کو یو وجہ خونا دا اس علمام راو لگی دلوی لاسون انزے پرید دا خبر بنور خلق کی دا خبری بنور خلق کی کرا. ڈاکٹران شتا وزیران شتا افسران شتا کئی بداغی کار دے منگ بور سرم رستا کو وینزے خواہ من بور سر مرگرتیا کو خوز من خپل کار دے. قوم تاغا اسباب و محرکات و خواہ اول دا اللہ ناراضگی و خفگان و عذاب دا شرک دا وجی ناراضی. ثانیاً دا اللہ عذاب و دا اللہ ناراضگی پا بدعاتو دا چکل دا اللہ بندگان دا اللہ دا نبی امتیان دا نبی دا سنت شریعت خلاف شروع کی. کل چی دا سنت مخالفت سوروش دارا ہو لگی دل دی دا استنجا دا مسلون اوزگار نشول. قوم لار دا حلاکت پا کندہ کی پرے ہو دی پا شرکیہ ناتونو ناروخ پلی جلسی خیستکڑے. شرم پا کار دے دا دیوبندیت نم آغستل ندی پا کار. آغا خلقو لچی داغی پا محافلو کی دا شرک اشعار او دا شرکیہ ناتونو ویل لستل کی. شرم پکار دیوبندیت دا عقیدی دا توحید نونو دی راو لگی دل
او شرکیہ ناتونا، شرکیہ ناری، شرکیہ کلام او اشعار شروع کرل. اترحم کم ترحم یا نبی ترحم، یا نبی اللہ ترحم، اے دا اللہ نبی پا منگ رحمو کا، اے دا اللہ نبی پا منگ رحمو کا. وی دا دا جامی اشعار دی پتا لعنت رحم کولو والا اللہ مہربان رحمان. تو سوال دا اللہ دا نبی نے کے پتا کی او پر رضا خانی کی سفرت دے ملعون یاد توحید عقیدہ منا یاد دیوبندیت نارا پریدا شرکیہ نظمونا شرکیہ ناتونا و داوید دیوبندیت رنبنے فساد رنبنے تباہی رنبنے سبب دا ہلاکت شرک دے. لم یلبسو ایمانہم بظلم اولائک لہم الامن، امن باغ چالی چی عقیدے کروی او دا عقیدے سرا شرک گڑ وڈ نش، امن او بچاؤ نجات غیلت دی راولا گی دل دی دین پنم بی دینی خورے دی دین پنم بانی الحاد خورے شرکیات خورے. بارحال زبدہ خبر دا غی پا خطائے حمل کم چی چا دا سی کڑی دی آئندہ با انشاءاللہ امید لرم چی نبکے او چی کولے نبیاب ورسر نور خبری کم چی کولے بیا بور سر نور خبری ہو. یا با دا دیوبندیت لیبل پریدی یا با دا شرک دا لاری بندی. کہ دا شرک ناری او نظمون او ناتون نشے پریخاو دے بیا کم از کم پدی علاقہ با دا دیوبندیت نمرانوا نخلے. زبد علماء دیوبند کتابونا حوالی فتاوی دا با پیش کم. نو امن آغا چالا دے لم یلبسو ایمانہم بظلم، لم یلبسو ایمانہم بظلم، ایمان سر ظلم شرک گڑ وڈ نہ کہ نبی رحمو کہ یا نبی اللہ رحمو کہ دا شرک نہ دے شرک نو ستو غائبانہ نداو پکار رسول اللہ تدا سمانا دا او غخت دا رحم دا نبی دا اللہ نہ پس دا وفات دا نبی علیہ السلام نہ دا سشے دے دیلا بس تعویل کے کتوے اکابرین ویلی دی او مشران ویلی دی بیا زما دا وینا پتا باندی بجانب حق دا چی تا اکابر پرستی تا شخصیت پرستی تا خانقہ پرستی تا حق پرستنے او دیوبندیت دا اکابر پرستے نوم ندے دیوبندیت دا حق پرستے نوم دے دا خدا پرستے نوم دے. دیوبندیت کی شخصیت پرستی خانقاہ پرستی اکابر پرستی نشتہ دا قرآن سنت خلاف. کابرین منگم لرو الحمدللہ زمنگ کابرین منگ تا توحید خولے دے سنت خولے دے زکا کابر دی چی شرکوی دا کابر دا سر مانمنا. بارحال باہر کیف زمانہ خبر بلی غالی تزی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لهم الامن، ظلم پمانا د شرک، ظلم عام، ظلم د صحابو بی عزتی، د صحابو بی حرمتی، د صحابو نا قدری. کله چې دا صحابی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی گستاخی شروع شوا کڑے پکڑے لڑے پلڑے عذابون را روان شول تاولی دل کر. حدیث کے مرادی دا دی امت آخری نی سر دڑن بنی سر بی عزتی کئی مانا دا صحابو بی ادبی کئی بیا دا زلزلو او دا سرو سیلو انتظار کوئے دا سرو توفانی ہواگانو انتظار کوئے. بل حدیث کی راوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من عادلی ولیاً، اللہ فرمائی من عادلی ولیاً فقد آذنتہ بالحرب. حدیث قدسی دے
چاچی زما د ولی سره دشمنی کولا، زما د ولی سره مخالفت کا، اس پکاوے کا، زور تا اعلان د جنگ کوما. جگڑا کی خدا سی کی گی بیا با کمزوری کی گی تباہ کی گی با اللہ سر جنگ کے. سرداران دولیا و صحابے کرام دی چی صحابو پسی بدی ردی وائے، دا اللہ عذاب لدعوت ورکے، دا اللہ عذاب لدعوت ورکے. اللہ اللہ لا تتخذوا اصحابی من بعدی غرضا فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم ومن آذاهم فقد آذانی. اللہ نو یری گئے، اللہ نو یری گئے، زما صاحب زمان آباد د غشو نخی مجوڑوے، چاچی زما د صاحب سر مینا وا، زما د مینی د وجن داغی سر مینا دا، چاچی زما د صاحب سر بغض کو، زما د بغض و نفرت د وجنا صحابه کرام سر بغض کی، چاچی صاحب ل تکلیف ورک، مال تکلیف راک، چی مال تکلیف راک، اللہ ل تکلیف ورک، اور چی اللہ ل چا تکلیف ورک، مانا اللہ چی چا خپک، اللہ بتی تپوس کی. دا تپوس دے کر، دا تپوس دے چی اللہ کو تاوی ابو بکر زیاتے کڑے دے، فاطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہا لے دا باغی فدق حصہ نہ دے ورکڑے، ظلمی کڑے دے، قتل دے، انصافی کڑے دے، اللہ تپوس کو دا ابو بکر زان خلاص کا، زان بچ کا. تاوی معاویہ ظلم کڑے دے، دامیاش 22 رجب یوم وفات دا حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. خبر یہ دا معاویہ دا وفات پورز خواگہ تقسیمی کی کنڈی پنم باندھ کیرون پاخے کی، دا خاریان دا جاہلان او دا تقسیمی پیو بل باندھی، دی سر مال کی برکت راضی او دی سر خیر راضی. دا یوم وفات دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معاویہ ابن ابی سفیان، چہ نبی علیہ السلام دعا کری واللہم اجعلہ ہادی ام مہدی، اے اللہ معاویہ ہدایت یافتہ و ہدایت طرف ترابلن کے او گرزوا. داغ صحابی رسول پا وفات شیرین تقسیمی کی، دا اللہ قہر لدعوت ورکڑے کی، بیاوی عذاب ہولی را لے ذکر آگے چی تاسو پیوم وفات دا معاویہ شیرینی تقسیم کڑا، پیوم وفات دا معاویہ خواگم ویشل، او دا نبی دا صحابو سرند اظہار بغضو کو دشمنان اصحاب مو خوشحال کر، اور عزیبا دا اللہ عذاب ولی راغے دا اللہ عذاب. تاسو دی معاملات پری نہ خود دا اللہ دشمنی پسر واغ سفا زنو بحرب من اللہ و رسولی، اے ربا سود کا نپری دے، اللہ دا اللہ دا پیغمبر دا غاڑی نے اعلان دا جنگ واورے، جنگ کے خدا غسی کی گی کمزور سر دلان دی غرزی، ویر دا وائر اس چی سکوی بس سر دلان دی قزی رہو غرزی، جنگ کی خدا سی کی گی کمزور تا دا زورور ذات سر جنگ پسر واغستا، تا ربا و سودی معاملات اکڑل، اللہ دا ناراضگی دا پار جرت سر تا میدان لرالے، بیا گیلا شکوا مکا و پلاسی انزلو و بچ نشے، پلاسی انزلو و بچ نشے. دا خور لور حق دی غصب کرے دے، اللہ دی خفا کرے دے، ملاوٹ کے، حرام خوری کے، ظلم کے، زیادے کے، دا اللہ دا قانون نے انحراف و بغاوت کے، دا اللہ عذاب لدعوت ورکے. دا پہ احتیاطی تدابیر و بچاؤ ممکن نہ دے، بچاؤ ممکن نہ دے، تدبیر دا تقدیر مقابلہ نشی کولے، تدبیر دا تقدیر مقابلہ نشی کولے. واورے بیا بد اللہ دا فیصلو مخیتو ندرے گئے. دا سی حالاتو کی مومنانو لیو ترغیبو، کچری آغ اللہ را مسلمانانو خپلا نکڑا نو پہ اس تدبیر دی دا حلاکت نا بچ کے دی نشی. فلولا از جاہم باسونا
تزرعوا فلولا اذ جاء باسنا اذ جاءهم باسنا تزرعوا ولینا بی ولینا کل چراغ دیلا زمنگ عذاب نو دی ولی منگ تاجیزیو نکڑا ولینا فرمانیو بغاوتی پری نخودو ولی درد اللہ تندامتن رجو نکڑا تزرعو ولیکن قصد قلوبهم لیکن سخشوی دی زلونا ددی زلونا سخشوی ما در تا ابتدا کوئی وائرس دمرا خطرناک ندے چی سمرا خطرناک پا دی وقت کی دا دی قوم رویہ دا ویلی دل پخپل استرگو عرصا بیام اللہ تا نرا گرزی بیام توبنو باسی بیام اللہ نرازی کئی دا اللہ پا در کی دا ندامت اوخ کی نبی دا دیر خطرناک دی فرعیناو بنی اسرائیل اللہ رب العزت ورتا آثار دا ناراضگے خودل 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 کلا با پی قاحت را گئے کلا یو مرض کلا بل مرض سورہ عراف کے اللہ ذکر کئی کر پدیبانی کلا دا چیند خانو کلا دا وینی کلا دا ملا خانو عذابونا داولی دل کر قاتی ملا خانو اراغلی دی پسند کی دیر زیاد دا دی سپری او دا دی علاج اغا خلاص شوال اس دا بل را گئے دا با خلاص شی اللہ دی نکی بل برازی بل برازی دا غین خطرناک بل برازی ستا سمجھ ولی کار نکی ستا دماغ کی ولی خبر نکی تزرعو رجوع کئی اللہ تا عجیزیو کئی اللہ تا جڑاو تزرعو خو زلونا سخ شوال زلونا سخ شوال حلاکت پا وقت کی دا حلاکت نا دا بچاو لاری چاہتا خکاروی او پاغی تگ نا کی دا حلاک دے کنا دا برباد دے اس دور دا فتنو دے او دا فتنو آثار او نتائج عمرو نما دی اس ہم زان نا بچ کئی خو حلاکی گی با لیکن قصد قلوبو زلون سخشوال وزینا لهم الشیطان ما کانو یعملون شیطان ور لبد عملونا خیست کری دی کئی با بدعات او نم بور لد حسانا اگدی دا بدعت حسانا دے وی تخب بدعتی چی دا خب بدعت دے نو تخب بدعتی زا کیسا خلاصا ننا بی زینا بدعات بی خو شیطان بور تا حسانا کری زینا لهم الشیطان ما کانو یعملون فلم ما نسو ما ذکرو به فتحنا علیہم ابواب کل شیء حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتتا ہر کلا چی دی ہیر کڑل آغس چی نصیت کڑے شو دی تپاغی باندی نصیت ورتوش لارا دا نجات ورت بیان شو خودل شوا خودی ایر کو دیر کا غلارے خپلا نکڑا نو فتحنا علیہم ابواب کل شی منگ پی دروازی دار سیز پرانستلی تا نعمتونا خوشالے پی اللہ ڈیری کی استدراجن تردی چی خمس شی پاغ سبانی او تو چی دی لور کلی شوی دی نو آخذناہم بغتتن نونی اومنگا دی لرا ناسا پا اومینی والا چانک بیا دا چانک پکڑ نہ بچاؤ نو بیا ایک دم دا اللہ عذاب مسلط شو فیدہ ہم مبلسون بیا دی نا امید ہو چی اس بسکو اس بسکو یو خبر یادک ہے کما وبا چرا غلی دا کہ زما ستا مرگ پکی اللہ لی کلی منگ تی بچ کی دی نشو کہ مرگ نہیں لی کلی منگ سوک وجہ لی نش ٹھیک شوا دا ایمان انسان مکلف دے پہ استعمال دے احتیاطی تدابیرو بعد یعقوب علیہ السلام تذکرہ اکڑا
چی بچو توی لا تدخلو من باب واحد ودخلو من ابواب متفرقہ. کم تدابیر چی ماہرین ذکر کئی دا شریعت دا قانون لاندے لاندے آغا تدابیرو باندے عملو کئی دا شریعت نا بغاوت نشتا. اللہ پا بندہ گئے کہ موت راغے دا موت سعادت دے, دا موت سعادت دے, دا موت شہادت دے. پوئے گئے پدی بانے. ہاں حاکمان اللہ ددی خبری واک و اختیار نشتا چی دی جمعتونا بند کی, جمعتونو کی جمعی بندی کی, ددی واک و اختیار نشتا. دا خبر روغا جوڑا دا چی ادس دا کور نہ کوئے رازے دا کور نہ تیار, روغا جوڑا خبر دا روغی خبری حمایت بکو پوشوے. فرض پا جماعت کی کوئے, سنت پا کور کی کوئے, دا روغا خبر دا صرف دا وبا دا وجینا ہر وقت دا عادت جوڑ کے اد اللہ دا حبیب طریقہ وا کما مسلبانی بے فرض اکڑ پاغی بے سنت نہ کوئے کور تب باقی مونز بے پا کور کی کوئے داروغا خبر ہے. لازوین زے او دس کوئے پاکی صفائی خیال ساتے, حت الامکان اختلاط مکوئے, حت الامکان اختلاط مکوئے, مجموع گنو لمزے ترسو پوری چی ممکن وی او دا شریعت دا احکام لاندی لاندی پدی احتیاطی تدابیر و عملو کے, پدی احتیاطی تدابیر و عملو کے سرد دی ایمان و عقیدینا چی پا تدبیر باندی دا تقدیر نا نشم بچ کے دے, پا تدبیر باندی دا تقدیر نا نشم خلاصی دے, دا اللہ دا فیصلی نا نشم بچ کے دے. اس دا آثار دا اللہ دا ناراضگی دی دا دی سو وجی دی, اگا وجی ما در تا مختصرن بیان کرے اگی باندی نظر ثانیو کے عقیدی کرا کے سود پری دے دا صحابو دا حرمت قوانین پاس کے دا ناموس رسالت دا پارا بل پاس کے دے عزت مند دے بی عزت سزا متعین کرے چی سوک صحابو پس اس پکی خبری کی سزا ور کے اور دے شریعت دے قوانین و پاسداری ہو کے تد اللہ بندش بیا مرگ را گئے اللہ بدر لا جردر کے لنڈا خبر تد اللہ بندش مرگ پا نیٹا دے اور راضی با پخپل وقت مخ کی رستو کی گی نا تدبیر دے تقدیر مقابلہ نشی کولے. ہاں منگ بد اللہ نہ معافیان غواڑو او دا ٹول قوم او دا ٹول امت دا پارا حفاظت بغواڑو. اللہ دی دا عذابون و مخ کافران و تکی دا دین او دا اسلام دشمنان و تکی ٹول مسلمانان و دی اللہ حفاظت کی, خصوصا وطن عزیز پاکستان او دا دی دا قوم اللہ دی دا ہر شر آفت مصیبت نہ محفوظ و ساتی. اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.